بدرك أيوة على مدركي نتساوكي ورتب زرك ذنيك مرغش من دواوكي ورتب زرك ذنيك مرغش من دواوكي السلام علیکم امید دارم چټول یاران دوستان بخیر روغ جوړی ټول مرګرو ته مبارکباد وایو چې څومره هم خلک ویډیو ګوري نن د شهاب او د وهاب واده دی نو جنج خو د شهاب چې کوم دی هغه دلته او اجره کې پالنګ روخ کې ان شاء الله تعالی او د دو جنج چې کوم دی لګلری دی نو د دو جنج کې مونږ مستینم کو خدای چې د جنج لګلری هغه بل جن نه وي پسې زو او دلته راولو نو اول شهاب مونږ پالنګ باندې چې تو په خوخه دی زړه دې خو نه ترني وای ګورې وهاب د بار پالنګ شته جروڑا کنا واروڑا کنا دار سال والا د سال والا خیر سره د پالنګل والا د پالنګل والا ها ها ډیر بختور والا دې سره سکیږي دې سره ها دې سره د دې ماده هغه متا کو تازه کړي هنو دا چې اخواخه د کور سړی روز بیا ول مبارکې نه ورکې دا غیر ورکې ورې کته دا تی داود غاړه ډیره ضروری و شاو مره بخیره کې راکی ها قربان ډیر ډیر مبارک ډیر مننه شاو ته له واخه کوټ دا یې سره ورته پسر کا او ای واپس روه ته اوس جنج باندې دا واحد جنج نه درته ان شاء الله راځي راځي شاو دې ښا اجي سه مبارک باد باد ورکوا مبارک او اجي سه مالم راکو یا بس واده واړه ډیر یې د سپیکر سه ولله په پیړال واچ زار خوډه کو زار څنګه وا ګلا بس د خیر سره روانګي سٹارټ شو جنج باندې زو روان یو عبید بای را سره د مقصود دی او عدل بای را سره نو بلاګ ګوري خپل مزه ته علي اوس دینه بعد خپل شارټ دی ښه زبردست کوئی تا چې مست مست پټول لار ګرځما هنن می د یار لک شان دیدار کړه دې ہمیشہ چیز کم جنچ کے ہم کنا ٹول گاڑی بم رستو او زد مخ کے مخا اور بیخی سو حرکت ہم نہ کئی تمہارا مخ کی بس داسی پریس شوی دی ان شاء الله دل ادب تیار و ادل ان شاء الله خلک ټیم پاکستاني ادل سمرا ټیم بھائی باقی بدرګي والا مدرګي نڅاوکي ورته پسړک دې نیک مرغ ژوند واوکي ورته پسړک دې نیک مرغ ژوند واوکي تو مارازي
ټولي رازي سمندر نه کله تا د ګل غټي رازي ګلو نو شیندې چسر ډولي رازي سمندر نه کله تا د ګل غټي رازي یا ته مونږ ته مخ کې راغلو او گاڑی رسته پاتې شو دلته ورته ویټ کو چې رور اسی بس د خیر سره جنج پور روان دي انتهائی ډیر مزه کوي تاسو له هم ډیر زیاته مزه در کوي موږ هم انجوای کوي تاسو هم انجوای ته اخلي ښه او چې کوم ملګرو په دې سیزن کې ودونه شوی دی هغه ضرور مینشن کوي او چې جانې شوی هغه مینشن کوي ماته همیشه دا خبره کوي چې ستا واده کله په کمنټ کې همیشه دا تاسو باندې کوي نو زه به ورته ویم چې کله زما واده زما دا واده ویډیو به زه خپل هم جوړم نور مرګ لري عمر جوړي با خو زه به هم جوړم انتظار کوي ها راکه جی راکه ټیشو لګ راکه چې بس رو رسیدو ښه او اوس په سترګو کې ځانته دا
رانجه بستر کو کې واچو ځان ته نو بس چې ورکو شو په شهابا تاسو کې قربان ماشاءالله ماشاءالله کینه استاد جی کینه استاد جی ډیر مبارک شه ها استاد جی ډیر جات مبارک شه او الله دې تنه وي خوشاله نه مخای او تا پوسټو کې دا واده کله دا یو کال پس نو سو هابو دوه میاشتې پس نه نه یو کال پس څه کا دی نیواله ها ها دا یې رنگ تا ګور رنگي زیړ دې دړې بیلو دې ری بیلو دې نه نه فیض محمد پکې سو فیض محمد او تاسو خیر یو کال بعد بوش ډېر امید دره بده امید دره بای الله ته منظور وي واده نه کوي اراده کو الله دې خیر وکړي کی دې دوه میاشتې بعد بوش ادھر وڑ ادھر وڑ او اے ہائے تو بتا ہاں ہاں سخوان کئی موٹر اچھا یہ بریک شو چھ سکو سٹڈی شو کنا چھ مو والے سو ٹی ٹی بریک ٹی ہاں مقصد ٹی بریک شو ہاں استاد جی گرمی خیال بکے سلطان دے کے شیئر کے مرا سړی لنیز دی کې کم چې کم سړی وای دی زلمه ناش دی ته ګرځي را ګرځي خپل مرګر لمبس نه دی کوم ده ها ها ابي دا څو ورته وای کنه شاپ سپیشل مړ وای خطا شو دا وګان ډیر ضرورت دی مش په ګوره او ګوره ګوره نه خسته خپل لکه په شې نور نور بس کمیل حضور د دی گواهانو او شرعین باندې باندې یا اللہ دا کم نکاح وشوا استاد حبیب پر طریقہ باندھے وشوا یا اللہ من محبت پیدا کی یا اللہ در شداران دا خوشالی الله د دې خوشالو سبب یو ګرځي یا لا اله الا الله ها به تم خلاص وځه والي والي ټول دی والي او ډیر مننه ډیر مننه جی صاحب ها ها وای نه یار نو پنځه کا نه کا امین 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 احمد زیب ډیر خپل دی واو کا ډیر ډیر مبارک الله دې په موږ بس خپل پزلو کې واه واه بچی ډیر ډیر مبارک شډیر مخه ګرم دی واه واه مخه ګرم دی نماز دې سم نشتا اوس سم نشتا کول ډیر مننه درخان دا واده والا او دا درخان دا واده دیلا امر لګ لګ اوخره لګ مړه دینه والا دینه نن دینه بخوري او زنده باد موسینا راشه کرا یار راشه لګ لګ راشه دا غسی شهابا لګ لګ اوخره روړه چې خلکو ګوري ډیر مینا نه پکې مینا مون ټول هر یو شه دار بازار هر یو شه دار بازار صحیح ټول هر یو سانه مې فل چې دا سانه مرګ ټول هر یو سید اعظم ما ما پدا ماشاءالله دا پروگرام شروع کړم درې او ختمې مې ماشاءالله دې ګل لره کریډټ دوست ته الله خوشاله کامیاب لره امين امين دې دونه مینا راکې حاجی په خلوص او په خوشاله باندې راځي ډېر ډېر مې جوړې کې یو سره خوشاله خلا الله دې ګل لري امين ټیسټ کا بس نکاح شو اوس بهر ورزو کې دې پالنګ نو پالنګ چوچت کې محمد اخیر کا وای مکا وی وټه یار همیشه کور دي جنجونو کې تاسو ډځه کوي تاسو ته پته را چې دینه نور خلک مړ کې دي کوشش کوي دا زما کوي موږ خو دې ته ډیر وویل او مرګري دي کو دی خپل مسته نه کوي او کوشش کوي چې دا زما کوي آیې څنګه چوټو ټاټو کا آیو کا شابه بس روز جان جنج خو وشو خو په خیر خیریت باندې اوس واپس زو واپس دا نو لا ګورې خکنه ولې چې دې سټه هم زبردست خولي شارټس دي
شهاب جنج ډیره مزه وکړه قربان ډیره من جوړه کړه ماشاء الله شکریہ مبارک شه تاسو ټول مرګو غړي چې کوم یو دې چا ده نو خورو نه پخیل ګاډي کې یارانو دوستان دې سکونډه خلګي دې سکونډه لګي روله راشه روله راشه داسې وه خپل راشه ماشا الله دوړ ډیر زبردست او خولې ښکاری د نظر نشي خلک خو بیو یو کته خو ګوره داسې نشي تاسو دې د نظر نه سیرته کوزي زه د مامو ادو خو ورغلې من خو درغلې ها بیا خو ورغلې او سپیلنی ورته لوګي کا ماجی سپیلنی ورته لوګي کا وهابا او الا کوي سمور کوي شګه زګورم او ماشا الله ماشا الله مقصود ته چې سپیلنی لګې کینو پیسې به ورکې ها سپیلنو پیسې به ورکې راشه ماما جی غرا ولا سپیلنی روړ سپیلنی دغه ته لګې کو شاب دادا میسه لري خو درګه سپیلنیم لوګی کچې نظر نه شو ها بس وهاب او شهاب بدلته کینی مونږه بلار شو چینجینګ بوکو چینجینګ بوکو او بس دیره خلک نور راضی مبارک باد لا نو سبا هم ورځ دا ولی ولی مده ملمانه به راځي دا غیر اٹھه دا نو هغه بلاک تاسو انتظار کوي شهاب اجازه ته قربان اجازه ته بس وهاب الله خسته شو وختي می ته یاد ولې خوځ نه دی خسته شو بس هغه ټیم تیر شو زو اللہ خس خس آتا خوشحال ہو سی خوب مڑا موسینا ترا شا کنا ستا سر کی دخل کوڑی رکھو خی کی سمور آو اللہ تو او نیک استا مبارک شا استا مبارک شا اللہ دادا دل مخی عدل قسمت دی مبارک شا مبارک شا